سره او درجه ته یو سړی څنګه مطلع ده؟ خو داسې دی چې ما چې ویني سر کړي ښکته یو سړی راته ډېر د ملامته یو سړی ما د مینې په دولت کړلو شتمن خو ډېر ټیټوله قامته یو سړی ور سړی دی تر مطلبه پورې یاد را سره او تر حجته یو سړی او کړم لاسونه یې د قبر نه راتاو مرور دی تر قیامته یو سړی او زه له دې وجې نه کلی نه پرېږدم چې راځي په دې پته یو سړی او بیا ناوخته کار نه راغللو درمان بې وعدې دې کړو غربته یو سړی ډېر ښکلی